دین دغه توې طلاق باین او د طلاق باین نور قسمونه بیا جوړیږي چې رجعي کی او سړې په عدت دوران کې رجوع نه کیندا بیا خپل اتوماتیک چې کم دین طلاق باین وګرځي او دریم قسم طلاق چې کم دین دی ته ویل کیږي طلاق معلز طلاق معلز دی ته ویل کیږي دانن حکم د طلاق معلز دی چکالا یو سړی خپل خزل درې طلاق ورکی دا درې واړه طلاقونه په یو وخت کې ورکی یا چې کوم دین په ګڼ اوقاتو کې خدري وته برابر کی خوا کدا په لس کال کولې نه یو اوس ورکو یو کال بعد ورکو یو لس کال بعد بیا ورکو خدري وته پورا کړل نو یو سړی خپل خزل ته درې طلاق برابر کړل دی ته وی طلاق معلز دا دوه د پاره هم حکمونه بیان کړو د طلاق معلز حکم دا دی چې در هغه وخت پورې باندې سړی لا د خپل خزي سره دوباره نکاح کول جایز نه چې رسو پورې دا تلی نی او بل سړی سره نکاح کړی نی او بیا هغه خپل خواهش باندې پرې خودی نی دې د بشریت کې ویل کیږي حلاله یعنی دغه خزه بستاره پر جایز او حلال ال ګرځي چې دا لړی شي او د بل خاون سره نکاح وکي او بیا هغه خپل شوق باندې او خپل خواهش باندې پرې دی او داغه نه بیا عدت دین کین علی بددی سړی د پاره جایز ګرځي یو خزمون په معاشره کې کوم خبر روانه ده یو سړی خپل خزل درې طلاق ورکی نو بیا به مفتیانو پسې مولانو پسې ګرځي یره چې دیر کړه له سره چلو کوي دیر کړه له سره چلو کوي نو دی کیس نه کیږي دی کی صرف او صرف چې کوم دینه دک کوي چې دا بل بل خان سر نکاح کوي خوګلدانه چې غبل خان د ولدا شرط لګول شي چې دا واستو کا او یورز دوا یا په اوسه تا به پریدا دغه کده شرط ولې شو ندی کې نبی علیہ الصلات والسلام په دواړو باندې لعنت ویل دي لعن الله المحلل والمحلل له لعنت الله تعالی دی په سړی باندې چې چار پاره خزه حلالي او لعنت الله تعالی دی په سړی باندې چې چار پاره خزه حلالول شي نو دا غره بالکل حرام دی او ګناه دی اغه خپل یو سړی دی اغه سره د دې خبرې چې کوم دینه د غشتره احساس ته چیرې زمانه عملګره دی به خزه شو او د دې خزه خان بیا میو بل ترغبت شته او خپل شوق باندې دې سر نکاو کی سواخ وسره تیر کی او به خپل خواهش باندې پری دی او دا دغه عدت برابر کین بیا کدل راضی اوم چې د سر رضای او راضی ولن علی بجایس کی نو پدې آیت کې الله جل جلاله دا خبره بیانې فَإِن طَلَّقَهَا كَشَرِ طَلَاق وَرْكُ دِي خَزِتَام فَإِن طَلَّقَهَا كَشَرِ طَلَاق وَرْكُ دِي خَزِتَا پَدْرِيم كَرَتْ بَانْدِي فَلَا تَحِلُّ لَهُ نُنَدَ جَائِز دَدَ لَبَارَ مِن بَعْدُ فَسْتَ دِي دِرِو طَلَاقُ نَام فَلَا تَحِلُّ نَدِي جَائِز لَهُ دَدَغَ خَاوَن دَغَ چِكَمْ طَلَاق وَرْكُلَي دَدَ پَارَ مِن بَعْدُ فَسْتَ دِي دِرِو طَلَاقُ نَام حَتَّى دَرْدِي پُورِي تَنْكِي حَاجِدَانِ كَوْكِي زَوْجًا غَيْرَهُ دِيو خَاوَن بَلْ سَرَام یو بل خاون سره او تن کې خپ معنا د توتی اثر دی چې صرف نگاه نه بلکې و سره پورا هم بستری چې د خزه خاون کم حدود دی هغه بالکل پار کی هغه معنا ده په دې کې صرف دو سعید ابن مسیب رحمت الله علیه په نسب باندې هغه یو قول لے چې صرف نگاه د بل خاون سره وکي او خلوت و سره وکن بس دا چې کم نه در پار جای شو او نور جمهور علما وایي چې نه صرف نگاه نه بلکه اغسر نگاو کی او باقیدہ اغسر ملاقات د جماو کی چکم عام د خزی خان په مابین کی دا ول شرط ده زګه حدیث کې راضی بخاری شریف کې حدیث سے مشکات عمر وړه رفاعه رضی الله تعالی عنہ یو صحابی له خپل خزی له طلاق ورکو اخذ الهلال او عبد الرحمن بن زبیر رضی الله تعالی عنہ دا یو مشر صحابی د سره نکاو کو نو سواخ بعد را له نبی علیہ الصلات والسلام ته د عبد الرحمن بن زبیر متعلق سے شکایتوں کو جی غریب کمزور ہے دے یعنی زما حقوق نشی پورا کول حدیث کی نور خبریم دی خوب ازو پشاٹ والپاس سر رازم نبی علیہ الصلات والسلام پہ پوشو وردوی اترجعین الی رفاعہ تو جو لے رفاعہ رے جی تنہو تو بیات للغواری وی آو جی زم چاہ میں بیا خاون شی یعنی عبد الرحمن امی زبیر کمال طلاق راکا وغل لڑم نغور بھئی نبی علیہ الصلات والسلام تینا در هغه وخت پورې تا غل جایز کیږي نه چې در سو پورې کامل جما او ملاقات د سر نی راغله نو غرض د خبره مې دا و چې صرف په نکاح باندې نه کیږي
زمان معاشره کې خلق ځان له ملګری ته وای چاته وای چې بس صرف تو سره نکاح وکا چې زماره پاره صرف جواز او روایخ پیدا شي دا غوره بالکل ناروا دي مخکې او مسله راغلی و د کشان دي ما په سیدال الویرا هغه وی چې بس ضرر سره ول نکاح ته وغه به بیان شي تبلیغ له بیا چې راشي طلاق به کی معنا دا خو صرف ځان له دوکه ورکولی قران کې الله وی حتا تنکیحا او نکاح په معنا د جما سره دی ښا بخاری شریف کی من سرپدی باندې دلیل شین ابو داود هم دا حدیث راول دی اسنعوا مع الحائز كل شيء الا النکاح دا حائز خذ سر ارس کول شو صرف نکاح نشی کولی نو سور نکاح نہ بل دی جمع په خیس کې تړلی خلق لا لیکن د نکاح مراد ال تسل جما دا چې حائز خذ سر پالت د خیس کې صرف ملاقات د جما نشی کولی نو دند کې داتن کې خاپه معنا د جما سره دی چې جما وسره کی نو جداو کی نو چاغه ولې بیا خپل خواهش باندې طلاق ورکی دانا چې دې به مطالبه کوي جو سره تپریدا کنه او سره تپریدا دې کې بیا ګناګاری کی او دې بیا باز خلک وایي رکه چې نه پرین چې نه پرین نه پرین دا خزه شو یا کړه غي سميرا غي نه پرین بالکل دې سو مطالبه نشي کوله فاین طلقها کچر طلاق ولا ورک د غدویم خاوند فلا جناح بیا نشتر ګنا علیهما بدیرم بنی خاوند او پدې خزبانی علیهما کی دا هما زمیر راجی دے دے خزیتا او دیلو بنی خاون دا این یتراجعا چی نکای جدید ہو کی رجوع دل تا پمانا لغوی سر دا مراد تینا نکای جدید دے کدی دوالا بیا خپلو کی نکا کئی بیا والا جائز دی خوکالا این زون نا کچر دی یکین سا دی این یقیما چی قائم بکی زون کل پمانا دو گمان سر و کل پمانا دی یکین سرم رازی این یقیما چی قائم بکی حدود اللہ حدود اللہ تعالی فلد اللہ تعالی وتلك اودا حدود الله فلد الله تعالى دي يبينها بيان دي لرل قوم اند بار دا قوم يعلمون چدي پويگي چدي پري خبر ماني پويگي مديت نه دو خبر ثابت شوي يوتين دا مثلا ثابت شو حتى تن كي حزو جن غيرا دردي پوري چ نکاو کی دا خزر بل خاون سرا مزمن دا احنا بو پولیس باندې کی یو جنے عاقل دا او بالغ دا او خپل نگاه په خپل باندې دی ولک سره وک لکه پلار نشته رور نشته ولی نشته او دی ځان خپل نگاه په خپل باندې وک نو نگاه شوه دی ښه دا حنا په بنسبانی نکاح به عبارات النساء دا جایز دی دلته کې داتان کې حقی ضمیر د خزو تراجی ری مؤنث صغره نو دینم دا مستفاد شو چې دا جنای ځان خپل نگاه په خپل باندې کول شي ها خو یاد لره ک یو جنای خپل نگاه ځان له خپل باندې وک او د ولی بیاو کتل وغی کی خیر نو اخلک دری موافق نو په خاندان کې په نسب کې په بلس کې نو ولی ته بیا دغه ټیم کې د انکار کول اختیار شته و اذا طلقتم النساء دا د دې ځان یو بل مسله ذکر گئی الله وی چې کړه تا خذل طلاق ورک حکم طلاق طلاق رجعی او دای عدت شروع دی لکه په زمانی او د دوران د عدت کې ستاسو دا سوچ راغی چې راځه خزه بیا خزه کول غواړم نو داله په کار دی چې تاسو کې بیا یو سوچ وکای او په سل کای مکا چې دا خزه به خزه کم خو غوړی دا نه چې ظلم بو سره کوم دا به ساتم په یو خپل طریقه باندې نو الله وی که په خپل طریقه باندې ستاسو ساتلو د خیالي نو بیا او ساده او کنه ضرر د پاره د تکلیف د پاره چې خزه کومه نه بو ته بیا خزه وامه نه بوله کور ته راځم نه بول ډوډۍ ورکومه اسی به ربل چانم بندکم الله وی ګوردا سم کوا و اذا طلقتم النساء فكم وقت تاسو طلاق ورکی بی بیانو تا فبلغنا او دی نزدیشی بلغه په معنا در رسیدو سر دی خودل د کی چې اور سیږي او نیټه پوره شین بیا خو نکاح نه کیږي نو موږ وای چې نزدیشی رسیدو دا لکه مثلا دیو جنای عدت دی اوس مثال کے طور پر راتلون کی جمعه پر ازمانی اتوار پر ازمانی لس رزی بعد به پوره کیږي نو دا نزدیده نیټه ته نو فبلغنا په معنا د فقار ابن سر دی خان مفسرین اندا سی ګړي دي فبلغنا چې دی نزدی شي اجلهن نیټو د دیتا فامسکوهن نو سات دی لرا به معروف بخکل طریقې سلام تلو کې سوچو کا یرا زما بلکم زوا د کوم او دا خزه میرا او دا بچی تیم دی او دا من کر وخت رولم شي زمون سره سمیم راځي نو کدا ز پرې دم نقصان بو کی بل چاله سل پرې دم بس ځان لبه پاتې کوم زما خزر او زمون غو دای و کورم الله بیا را ولي بس زی په ساتم نو ترا شروع جو وته وکا او سرحوهن او یا وجن نه بلا د بلا زما خو دې سره ورو سمې نه راځي او رو کېږي چې ته زیل ته دلول شي او کم ځای خاون کوي ودي کی خو زما سر سمې نه راځي
زیب نه خزا کوم ولاوی کپریدی نو او سرحوهن یا آزاد کی دی لرا بمعروف بخی طریقی سرا د رواج او د مطابق دانا چې ظلم پیو کی تومت پیو لگی چې کله پریدی وای خلق دو اجدا داس و داس نه نه ګنا بنه کی ظلم بنه کی پرید چې بستان سره سمې ناراضی چې لړ شو ځان لچت د بل زره خاون طلبو کی ولا تمسكوهن تاسم بندوي ديلرام ولا تمسكوهن ديك باز خلق معنا دسكل ولا ترجعوهن تاس رجوم كوي ديتا زرارا دبار دزرر دا زرارا مفعول له دي خان تاسم بندوي ديلر دبار دزرر زربت زيدا للتاديب ما هو زيد لرا دبار دادب ان مونغاي كلب بحسب دلام سرم رازي زربت زيدا زربت زيدا تاديبا دلتا كي دا زرارا دا كبيرين دي دا مفعول له دي معنا بسو کوئی وَلَا تُمْسِكُوهُنَّا تَاسُمُ بَنْدَوَي دِي خَزُو لَرَا زِرَارًا دَ پَار دَ سَرَر لِتَا دَ دُو دَ پَار دَ دِي چِ تَاسُو تَجَاوزُو كَي زیادے ہو كَي نا دا کارم کوئی خوا زان دَ زیادی نَ بچ كَي دَ تَجَاوز نَ بچ كَي اللہ پا دی بانے خفا کی گا دا نقصان نے وَمَنْ يَفْعَلْ آسُو چُوكِي ذَلِكَ دَا فَقَدْ پَتَاكِكْ سَرَا ظَلَمَاتْ زِيَاتِ وَكُو نَفْسَهُ بُخْفَلْ زَانْ مَانْدِي اللہ وینن خطا خزا صرف پدینیت مانی وطر رجوع کلا چراشا بس خزه به کوم خو بس د خزې ته په شکل بو تا ګورم نه ځنه بچ د بل وادو کوم او بس دا اسې ژوند ساتم بس کله روډه ورکړې کله نه کله جامو ورکړې کله نه نه اختر او نه شوقدر او نه غي سر دو خوش اخلاقې ژوند الله وی وردا ظلم دی او دا ظلم ته بزان مانی کی فقط ظلم د ظلم کو نفسه او بخپل ځان مانی ولی بزانو کو ځکه حدیث کې راځي الظلم ظلمات یوم القيامه دا ظلم چې دین دا تیری دی په ورځ د قیامت نو دا خلندې خزې سره ظلم کو خدا مو وای او دنیا کې مډر کار ته منوینو چې وسړی ته الله اختیار ورکړي نو کله خزي سره کار بل سره کار بل سره ظلم کوي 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 قنا صاحب چې د الله جل جلاله دا استدراجي نا صاحب په داسې ګرب کې راګیر کی چې دنیا دې وخې سم ذلیل او رسوای کی خان بل الله دې مونږه تاسو ټول ظلم نه بچ کی دا قران نه دې بند بالکل نیخ کی خان بالکل عقیده اخلاق عمل ارصد لسمی خو چې په وی خمانه وته کینی او په دې نیت باندې وته سړی کیږي چې زبې زدا کوم او ژوند کې وراولم الله پاک سلیل بالکل داسې تربیتو کی دا قرآن په ذریعه سے بل دغه کیږي نه ځکه قرآن چې موږ شورکان بلوم بیرز منګو وی ځالی کل کتاب ولاری به هدن هدن دی هدایت دی به بتا ته چلونه خی خل جون با ده خی معاشره با ده خی اخلاق با ده خی ځکه فرمای و من يفعل عصو جو کی ذالک دا فقر بدا کی سرا ظلما د زیاته کو نفس او بخل ځان مان دی ولا تتخذوا دا سمنی سی آیات الله آیاتن د الله تعالی حزوان پټو کو سلام الله وی ګور د الله ایتون سرټو کې مسخره مکوا بس لم شارټ کټ د الله خبر بیان کړه چې ګور کې انداسو کا نه کې انداسه مکوا دلات د خزو آیات الله اوس ود تفسیر دی معرف القران کې مفتی سیبوی د دې دا مانام کې دی شي چې مثال کې طور پر یو سړی دی او دا کایو په یو طلاق باندې کار کیږي او د درې طلاق اور کی دم د الله ایتون سرټو کې نبی رسول الله صلوات الله علیه وسلم په یو موقع کې خبر راغی اډیر زیات غصه شو بلکه بعد صحابه خوئی چې مونږه داغه د قتل پسې ودو دور غوسه نبی علیہ السلام یعنی معنا بعضی کسی کن په یو وخت باندې دا په ما طلاق را او په ما طلاق را او په ما دا دانی دی ورکول پکار اول خود ټول لوی شیدار چې بنده ځان د طلاق بچ کی طلاق ډیر لوی نقصان دی خو که خامخا داسې نوبت دی خبرې ته لړو حالت دا ته جوړ شو چې بغیر طلاق نه کیدا نو بیا په طلاقو کې درې قسم دی یو حسن دی بل سنت دی بل بدعت دی طلاق احسن دی ته ویل کیږي احسن حسن نه احسن طلاق احسن دی ته ویل کیږي چې بنده خپل خزې له یو طلاق ورکی د پاکه په حالت کې ورکی او په هغه پاکه حالت کې چې پای کو سره د ملاقات د جمانی کړي نو چې دا طلاق دی ورکو او بس بیا دې غلې کین او خرچه ولا ورکوا عدت برابر شین بس په کلا روانه بزی د کې ته طلاق احسن وای او چې سو په یو وخت باندې درې طلاق په یو سیمانه ورکی دا ډېر لوی زیات دی وګخه دا ډېر لوی زیات دی ولی بس په یو باندې خدمت کې نو لیدل چې انده کې څه پته لګي بیا سو شي د مخ کې وخت کې مونږ یو ځای کې ناستو نو یو ځای کې چا یو کس مونږ راوسته وستا ملي کو د چا مسله و د طلاق هغه استام جوړی کړه ماته استاد دا وګوره چې ما وکړ ما ته رور دی کې تا دا ولي کل کنه چې دا ما پرې خود په طلاق سلاسه و سره په دریو طلاق سره نو ما ته دې ته بګه چت خونیشته زګه غلک بلا دسخط نو کړه چې دسخط او کې نه ل بدلا کیږي نو ما دې کې دی په ځای ته یو لیکي نه په کې خپل کې سو کړه نه دا داسي دا داسي دا داسي دا داسي ما دې دی په ځای کې یو لیکي نو سوال او دوره گنجایشي کې دالک ستومانه شو نو یا ول بنده نه کام تړلې شي او په دې عدت کې ستومانه شن رجوع وږي وینا کنه نه کنه دا داسي اسی یو ټاکري ماکري وغه ګوله
اکا کارو شو پا خدای دی یکین کی گم اکا شاندی ہوئی از ما آسی دا غیر نلوی دا تکو نچه دری طلاق تسل لیگی بیا یو ملگوری سر ما دا دا غکلا نغماتی ویسا با انشاءاللہ پا دی مانی درخواست لیگو ما کورت تا اوی جج تا بداوام چیره چی پا دی مانی تاسو پا دی زرنوی شانو پابندی و لگوی چه دی دی پا دی طلاقو که دا نلیگی چه طلاق سلاسا و سربست توری کا دا ما طلاق اکلا پا طلاق باین سرن بس پا یو طلاق باین مانی خز جدا شوکان دری سل لیگی دا, دا آیات اللہ و زوا دا تفسیر دی اکس وقت تیر شو آغا کس بیا چا تا تیلیپونو که چیره کس ما دا سمی رازین زبا سمی جول کم اولی دا خو بنده اسی پا تیش که راغلی خو چی کل بیا دا طلاقو نبادو دا والا دا نروان کی خرچه در بانی کی دی دی خواه چی کم دنو خلق در بانی تومت و نو وی بد در بانی وی او دا مهر پیسی راشین لکستر که او غریگی نماغتی بیا رستو بیا تیلیپونو که زمانگ مل کرو مای میرا بانیو که رور گورا انده که چال لیکه این طلاقی باین لیکا طلاقی سلاسه ملیکا د دلو طلاق تا خود دروازه بان کلا بیا دیو طولی دروازه بان کلی اڑو پیو طریقه و تا سوکرات لیل نیشی کولی طلاقی باین لیکا نو که ستومانشن پر رجوع بو کی داری که او کنا باین که خروجو نی خو بس یو طلاق لیکا او کنا رجعی اڑو لیکا او کنه دوی چې نه خیر دی باین لیکم سړی غوسه دین باین لیکن زه کم از کم د نیوی نکاح اختیار خو بده بیا پاتې شي آینده کې نو چې تا په طلاق سلاسو لیکو ټوله دروازې وتاړو باندې کړی د دې وجې او معنا مفتی صاحب کړی دا چې درې طلاق ورکول دا وټو کی دي او یو تشریح کړی چې نه په عربو کې دا یو ناکار دستور او جاهلانه دستور چلیدو چې خلکو به داسې کول چې ښځې ته به طلاق ورک سار جمع خان به شنه دي نه نه ما خدا خو ما ټوکی کولی ما خو نیت دغه کې نو ما به کې نیت نو کړی نو الله ما پرون تاسو حدیث وی چې نبی علیہ الصلات والسلام فرمایي چې درې سيزونه داسې دي چې هغه د نیت محتاج نه دي هغه خو رختیا خود رختیا دي خو ټوکیم رختیا دي پای کې بټوکیم نه کې یو چې کم دې نه سي شری طلاق یو نکاح یو عتاق آزادو الغلام نو پدې کې بټوکیم مسخره نه کې ګنده بدر سره د غشوی لازم شوی بیا به سر کېسو د دې وجه نه هر خبر د ټوکو نه هر کار د ټوکو نه د دې وجه نه نبی علیہ الصلات والسلام د دې درو امور نه د ټوکو نه بندواله وکړو دویما خبره چې دې سره متعلق ده هغه دا ده چې دغه دی طلاق دوه قسمه دي ښه یو ته مونږ وایو طلاق تنجیز او یو ته وایو محلق تنجیزي او تعلیقي تنجیز دي ته وایي بس یو سړی خپلې ښځې په ما باندې طلاق ای بس خبره ختمه بس دا خو په ټایم یو طلاق معلق دي طلاق معلق دي ته وایي چې یو سړی خپلې ښځې ته وایي که چېرې ته پلان کړي کرلړې په ما به طلاق ای یو که تا چېرې دا پلان کړې کار وکړې په ما به طلاق ای اوس دک کزای کی چکم دین دیتا وی طلاق معلق دا خزا پیلا اللہ طلاق نه نه خو کدی سنگ غا قدم کی خود اندا به طلاق کیگی دا بیا طلاق کیگی دا گی دویل کیگی طلاق معلق طلاق معلق بل دی کی وغه خبر پرون د خلع سرما دا خبر او چ خلع غ دیتا وی چې دا خز خاون په میس کی سمې ناراضی او دا خز چکم دینو دی سړی د مینتو کی چې بای زبطاله پیسې در کم بل سب در کم خما ماف کا او مال چکم دینو سو کا طلاق را کی زتان خدم شم دی سر متعلق یو مسئله دا بیا ما نه چا سوالو مکو پرون تقریبا چې ما ته لږ شوې بل یو شل ډېر ټلیفون نه د دې متعلق شو د دې مسایلو دا طلاق جی داسې دی داسې دی ما په سر کې مې کلی کې مفتیانو نه د مدرسو نه رجوع کوي ما د وسوره تاسو رابطې کوي یو ګران کاری تاسو ته بګرانی د دې وجه نه یو مسئله پکې دا اوس دا لږه لازمي ګڼم نه ځکه وم کله کله داسې وشي چې د یو الک او د جنۍ په مابین کې ناچاکي پیدا شي اختلاف پیدا شي چې اختلاف پیدا شي نه اختلاف دې درجې ته ورسیږي چې بایي د دې ښځې خاوند سمین راځي خدا خاوند ولا طلاق نه ورکوي چې طلاق نه ورکوي دا جینۍ لوړ شي کورټ ته عدالت ته او په عدالت کې چې کوم دین خپل مقدمه دایر کی او عدالت والے چې کوم دین سو کې دی الګ پسې سوال جابو کې دی وغواړي خدای حاضر نشي نه عدالت چې کوم دین د خپل طرف دی جینۍ له ډیګري طلاق ورکړي نه اېدا طلاق دی او کنه دی نو په دې باندې بلک ځان پوه کو یو چې کوم دین نو چکلا یو جنای عدالت دلړاو عدالت دی لډیګری ورکړه ندی و نوعیت معلومول غواړي چې دلته کې د دې جنای او د دې الک پمیس کې اختلاف راغلی دی نو په دې کې شر د جنای د طرفه دی او د الک د طرفه دی کچاره ټول نقصان د الک د طرفه جنای له خپل حقوق هم نه ورکول یا دې بیمار په حقوق ورکول قادر نه یا د غې د نن نفقه خیال نه ساتو یا به ظلمونه کول یا د داسې قسمه کردار په معاشره کې کو چې هغه سړیتوب سره ښایي نن ښځه هغې باندې بد ګڼي او بیا دا ښځه ده ته ووایي چې بایي ته سم شه خپله جرګه ننوادې پې وکړي او دی بیا هم د دې ښځې سره هغه بد سلوکي کوي او بیا دا سړی چې کوم دی نو دا جنۍ لړی شي او په کورټ کې په عدالت کې خپله مقدمه دایر کړي نو عدالت به درې وارې چې کوم دی ده پسې لیټر کوي دی لږ پسې او دی به غواړي چې درې پیری دی عدالت ته حاضر نه شي
او ټول 100 فیصد ګنا د الکوی په دې وزن پوکوي چې 100 فیصد ګنا د الکوی نو بیا چې دې معذر نشین بیا په دغه دوران کې داسې کولې شي چې عدالت کدی لکه مډیګری ورکلندا په منزله د طلاق باندې وی خو ګرماو وی چې 100 فیصد ټول ګنا د الک د غاړې نه وی جرګم په دې گواہی کلی په دې گواہی او دده ام مفتی دغلی کلی دغه احسن الفتاوا کې مفتی رشید احمد صاحب احسن الفتاوا کې دا خط تفصیلی لیکلی دی چې ټول ګنا ټول مسله د الک د طرفه و جنای داسې ورته نیولې و چې هغه د زندګۍ تیرولو دغه نو دغه حقوق نه پوره کول ظلمونه په کول او دی جنای بیا عدالت ته رجوع کړه او عدالت د پسې درې پیری سوال جواب کو دی حاضر نشو او بیا دی جنای کوم دغه ورکړه جنای لکه ډیگری بیا به دا ډیگری وی او کنه اسی کور کې معمولی نه چاګی راغلی او جنای دی خوخ نه دی ځان لبل ځای کې لړن کړل لکه موجوده دور کې ټول دا خبرې روانې دي د جنای د سر تعلق نشته بل ځای کې ځان لسه سوچته فکر دی او اسی عدالت تلل شي او دروغ سو بد زبانیو کی بدګمانی تلوان دي کی او عدالت کوم ډیگری ورک ان بیا دغه ډیگری شرعا معتبر نه ده زګه پختو کی مونږ وایو شر ظاهر ته ګوري عدالت خو بتاله په ظاهر باندې فیصله کوي دیانتن استاد اورنه او استاد عمل له الله خبر دی نو که چیرې ظلم شوی نو بیا ګوره پدې کی ګناګار دی ورې د کنه نو د دې سره متعلق د دوه درې مسالې چې دا ډیر لازمی دي د خیال ساتي زګه په معاشره کې دا ډیر لوی اور خور دی چې دومره بد حال له د طلاق او د شر سیوار سره نشو دی خو آیستی چرسونه دی پوډرونه دی خلک چې کم دن تباو برباد دی خرچي ډیری دی مسلې ډیری دی خلک دی خو د طلاق او شر په سیواګي د دې د وجنه الله دې زمونږ د معاشره اصلاح وکړي او دا درس موږ شروع کړم په دغه نیت باندې چې الله دې سره زمونږ د کور او د بار او دنه ټول اصلاح وکړي او زمونږ ژوند په قران باندې شي الله وی ولا تتخذوا آیات الله هزوا د الله آیاتونو سره ټوکی مکوئ وذكروا یاد کئ نعمت الله نعمت الله تعالی چې اسلام دی علیکم پتا سمانی و ما یاد کئ آغا انزل جنازل کړه دی الله تعالی علیکم پتا سمانی من الكتاب د کتابنا قران والحکمت او فهم د شریعت احادیث وغیرہ الله ما سیوتی معنا کړه حکمت د مراد شریعت دی الله تعالی وی خپل مسالې الله ایتون سټو کې مکوئ او که څه اختلاف ونه چاګی د ازین خپل مسالې قران او حدیث ته وړاندې کوئ خپل ایمان ته وګوره تعالی الله سور الانعام کې ایمان دل درکو نعمت الله د دین مراد اسلام دی او قران دل درکړی دی دین دل درکړی دی او فقه دل درکړی دی حدیث دل درکړی په دې باندې لړشه یعظکم واس کئی تاس تبیهی پا دی سرا واتقوا اللہ ویری گید اللہ تعالی نوالمو پوشی ان اللہ بیشک اللہ تعالی بکل شین پر سیزمانی علیم پوزاد دے ویزا تولکتم النساء ویزا تولکتم النساء دو سی اوبل مسئلہ دا یوبل امر انتظامی دے پا عربو کدا سی او جاہلانا رواد شروع چکل بیو سڑیو لگی دو خزی لبی طلاق ورکو دا با طلاق شوا نو کبل چا بداغی سر نکاح کول غختن د بوتی سشی دا زما عزت دې له خواله تراشد کپرای د لخوا رقم نو غی غریب به ټول عمر بیا په کور باندې زول شو چا بسر د چا دی یری وجی دیگانه شګوله چې دا پلان کی خزر هغه پرې خود ده الله دی آیت کې دا حکم راولی گو چې دې طلاق ولا ورکن بیا خو پرې ده کنه چې ځان لغمو کی اولی بیا چې کم دن پابندو کې سادی یو او یا چې کم دن دا بداسی وا چې وسړی وخت په خزر طلاق ورکو عدت بدیر شو او بیا به د دې دوالو لک سوچ او فکر راغی دی به چې نکاح کو نو د جینه رور پلار غریب وی نه نه دا خو زمونږ نه نشیتلې دا سولی له بیا ولي زی الله وی دا سم کوي ښا لکه د دې شان نزول کې امام بخاری سے بخاری کې دا واقع راوړې دا حدیث دی حضرت ماقل ابن یسار رضی الله تعالی عنہ چې د پلار امور مل شو د دې خور وند د کفالت کې و نبو بدر رضی الله تعالی عنہ یو صحابي د نغت نه نکاح لپاره وغوښته د ول ورکړه چې د دې نکاح کله وشو بیا څه وخت بعد د ابو بدر او د دې ښځې په منځ کې سمې نه راتو اختلافاتو بس هغه اختلافات دي نو بد درلو چې د ولله طلاق ورکو او چې عدت تیر شندالوله خو داسې وایي چې طلاق یا یو یا دو ښه ځکه چې د عدت نه بعد رجوع بیا کوله خو ځکه یې کوله چې دغه یو کنه نکاح جدید کوم دا بایینو ښه محلظ نو نو د بیا سوال جواب وکړو د دې دواړو بس دوی چېرې زمونږه کومه نه چاکي و موږ ختمو کم اختلاط یې موږ ختمو دا ځکه زمونږ میاس کې بچی دی زمونږ کور دی زما رازونه دی ته معلوم دی دی ما ته معلوم دی نو خداره چې دا څه بیا خزا کوم نو چې کله دی پس دعوت دی نکاولې گو نو ما قال ابن یسار دی تنه وی دا ته چا ویلی دی وی زما خور سر بده بالکل بیا نه کنه کید مون سر زیاته وکو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا الله دا آیت راولې گو چې دی ته وای چې تاسو دا سیر کې زما کوي او اولیاء دا سی بالکل مکوئی چې تاسو لګی او د خزه سګی پابند کوي
تاسول گئی خز بند گئی او پری دی نه نکا تا دا گور گنارے پری کی چ دی خون سر بیا سمے راضی نو پری دی چ بیا نکاو کی دی کور اللہ آباد کی نو پریت کی دا مسئلہ دخا کچری متعلقو بن تا سو پابندی لگوین دی سر بپتنی پیدا کی و اذا طلقتم النساء چ کلتا سو طلاق ور گئی بی بیانو دا فبلغنا ادی اورسی گی اجلهن نیٹو ددی دا وصل تک فبلغنا من پ نزدیکت سرمانہ کلو چ دی نزدیشی او دل تک پورا اورسی گی زکہ دل تو دوبارہ نکاح چکی گی دا عدت نباد کی گی او ال تہ چ سوچو فکر نہ تکارل عدت کی بدن نہ لی ددی وجل تک مانا او کلو دی نزدی والی سرا او دل تہ مانا او کلو اورسی دی فلا تعذلوهن تاسممنا کوی دیلرا ایان کہ احنا چ دی نکاح کی ازواجهن د خاندان د دی سرام نو گوری کچری دڑمبی کول مطابق ترجمه کوئی چلگا دے زڑو خاندان بدی من کولی بل چاتے بین پر خودی نبی فلا تعذلوهن کہ حکم خاندان د دے داس بوای فلا تعذلوهن تاسممنا کوی دیلرا ایان کہ احنا چ اے خاندان زڑو ایان کہ احنا چ داخذی نکاح کی ازواجهن دیو نیو خاون سرا پہلا لے خاون نے خجوز نکاو گین خاون بیشی او کنا دی کی دماغل ابن اسار رضی اللہ عنہ لقول اخلو نبی او مانا دا سی گوی فلا تعذلوهن تاسم من کوی دی لرے اولیاء او د جنای ولی روری پلاری بلی بریگی دا این کہ احنا چ دی نکاو کی ازواجهن د زڑو خاوندان سره اذا ترازو چکل دی راضی وی بینهم پم یس بلکی بالمعروف بخی طریقی سره خو دا نکاح بیم د شریعت او د عرب مطابق وی صحیح بوی دا سینا چکن زان لے یو دغه بکئی مفتی شفیع سی لکلی دیرا اذا تراز و ندا مسئلہ مستفاده شو چې د یو عاقل بالغ جنای نکاح کی گندا بد دین پر رضا مندای بانی کی دا نن زم کو معاشره کی یو نقصان دام روان دی چې عاقل او بالغ جنای سوک تینا تپوس کدری مون کی او بس کوی دن وادی وشی پلاری ور کی موری ور کی خوری ور کی روری ور کی خبرم نی غریبا د دین وجنه چې عاقل او بالغ ای دغه نه تپوس کول دا لازمی دی خان اذا ترازو چری گل راضی وی وہ شوی کنا کو دورے کم دغه عبارت دے چھ کله یو جنے ور کولی شین دغه نو تپوس کولی شی نو کاغه د حیا د وجه سر کده کی چپ بات شو یو خاندل دا به دلیل د رضای اذا سکتت و بکت و ضحکت دې د خندا وکړه یا یو جړ لیه چ کم دنه سوکړه چپ بات شو دا به دې رضا مندی خو یعنی تپوس کول دی لازمی دی ازو معاشره کی رسو سوک تپوس نه کی دغه نو رسو بیا د نقصان نم زکه پیدا شي ذالک دا یعزو واس کولش بیه پدی سرمنا چاہتا کان چیوی منکم دتا سنا یومنو ایمان داری باللہی پا اللہ بانی والیوم الاخری پرز اخیرنے چھ قیامت دے اللہ وی گردہ حکم آغا چاہتا کولشی چھ سوک پا اللہ پا آخرت بانی ایمان داری دا غیر پارا دا حکم دے دا پیدا وغیل ور گئی ذالکم دا حکم چھ دے اسکالکم دیر پاکی سر استاو دا پار قلبن و اتھرو او دیر پاک ان کے استاو دا پار جسمن اللہ وی استاو لونه بم د وسوسو د شیطان نو د خلقو د خبرو نه پاک شي چې دا حکم منی او بدن بم چې کوم نه پاک وی ولې دیو جنای به کور راشین د ګناو نه بچ دی ولک به کور جوړ شین د ګناو نه بچ و صحابه خو بیا صحابه و کنه نو چې دایت څنګه نازل شو نو ماقل ابن یسار راغ نبی اسلام ته ویجی بیر راس و العين وی د الله پیغمبر په سر ستر ګو مان عزت یارم زما د خور تاسو ور گئی دغه صحابه ابو بدر رضی الله عنه دا مولا ور کړی دا داسې خلکو خان بس یو خواہش یو خبر به ظاهر کړه خو چې د الله حکم براغ بس خپل خواہش او خبر به اسد الله د حکم بالکل لاندې به گزار کړه او د الله حکم به خپل سر باندې کې خود داسې ډېر مسلې ان شاء الله را بشي چې او صحابي او خبره کړي د داسې باندې کوم خو چې دی خو د الله حکم راغله یار پیغمبر حکم راغله دی پیغمبر علی السلام ته امر کړي بس جی سر پستر ګماني خپل خواہش رستو کړي د هغه حکم یې غستره نو ما کال ابن یسار ارسل خبر بس بس اوس د الله حکم داسې دی زبر داسې کوم والله يعلم الله تعالى پويگي وانتم او تاسو لا تعلمون تاسو نه پويگي الله په دې خبر باندې پويگي تاسو بنه پويگي چدي ګرسو سمره خير الله مقدر کړل دي سمره پای دي بګي پرتي دي تاسو په خبر ني الله دې نه خبردار دي ديو جل جل جلاله پرمای تاسو داسې وکي بیا ترجمه ته وګورئ خان ټیم لګ دي
وإذا طلقتم النساء مخير بات فإن طلقها كشر طلاق ورق ديتا فدريم زلبان دي كاكا فلا تحلو بأن دا جائز لهو دا دغا طلاق ورقون كي دا پارا من بعدو پست دي دريو طلاقونا حتى دردي پوري تنكي حاچداني كاو جمعو كي زوجن ديو خاون عيرهو دا بالسرا فإن طلقها كشر غدويم خاون ولا طلاق ورقو فلا جناحا نشترقنا عليهما بدي دوارو باندي أي تراجعا چه دي سوكي دوبار نکا جدیدو کی ان زن ناک چردی گمان سا دی ان یقیما چه قائم بکی حدود اللہ پولی دللہ تعالی و تلک او دا حدود اللہ پولی دللہ تعالی دی یبینوها بیانی دی لرل قوم اند پاردہ قوم یعلمونا چه دی پویگی و اذا طلقتم النساء چه کل تاسو طلاق ورکی بی بیانو تا فبلانا دی نزدیشی اجلہن نانیٹو ددی دا فعمسکوهن نانو تاسو بند کئی دی لرب معروف ان بخیطری کی سرا او سر رحوهن نا یا شاری کئی دی لرب معروف ان بخیطری کی سرا ولا تمسکوهن نا تاسو بندوی دی لرا سرارن دفارد زرر لتا تدو دفارد دی تاسو زیادی ہو گئی ومن یفعل آچا جو کو ذالک داکار فقد ظلما پتاکیق سرد ظلم کو نفسو بخپل زان ماندی ولا تتخذو تاسو منی سی آیات اللہ آیتون دا اللہ تعالی حضوان اے محضوان ٹوکی کڑی شوی وذکرو یاد کئی نعمت اللہ نعمتون دا اللہ تعالی چھ اسلام دے علیکم پتا سوانی وما و آغا انزلا چنازل کڑی دا اللہ تعالی علیکم پتا سوانی من الكتابی دا کتابنا قرآن والحکمتی او فهم دا شریعت یعزکم واس کئی دا سبی پدی سرا ودکو اللہ وعلمو پوشی واتقوا الله يريك الله تعالى واعلموا بوشي ان الله بكل شيء عليم بشك الله تعالى برسيزماني بوزاد دي واذا طلقتم النساء چكل تاسو طلاق ورقي ببيانو دا فبلغنا دي مزديشي اجلهن نيتو دا دي دا فلا تغدلوهن ممنك ويدي لرا اين كحنا چدي نكاوكي ازواجهن دخبل زرو خاوندانو سرا یا د نو سره ماته دو ترجمه وکړي اذا ترازو چې کله دی خوشاله وی رضاوی بینهم په پست دی کې بالمعروف به خې طریقي سره ذالک دا مذکور حکم چې دی اسکالکم دا ډیر پاکی سره سود پاره د زلونه واطهرو پاکون کې سود پاره د جسم والله يعلم الله تعالی پويږي وانتم لا تعلمون او حال دار چې تاسو نه پويږي صدق الله العظیم سبحان ربک رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين دا نن یو شپږاتم منټ سبق لیټ شو خو رنگونه ډیر خلق راړ نو لک خیر دې لک صبر کوي نو ان شاء الله چې زما خپل چې صحت وی ژوند وین چټي به بالکل نیک خیر ان شاء الله خدا دې سیستم کې لګه مسله وان کېدنه دا غېد وجنه نو بیا دې ملګرو پکې دا وکاو نه غېد وجې لک سبق لیټ شو نو خیر دې کدا سي لک سبق لیټ کی ګندې تلوار مکوي او ناسې ریډیو ان پرې دی بس پخپل باندې بلګي تلوار مکوئی خان اور انشاءاللہ جس سو پوری صحت اور جوندین زما سبق کی بچوٹی نی انشاءاللہ اور رحمان نتا سمانے دغمو کوئی نیاز سے وہ دعاو کہی جی الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين الله زمان رزاش الله زمان دا سبق بخبل رزا دا پارا قبول و منظور کی الله زمان دا سبق دا زمان دا پارا سبب دا ہدایت و گرزے الله پا دی سبق معنی زمان کورونا آباد کی الله زمان کورونا پی منور کی سو من سر بدی درس کی شریک دی الله دونو نو مقاصد حل کی الله دا چاپ کورون کی اختلافات دی دا خزی خون بمیس کی اختلافات دی الله دا دی قرآن دا برکت الله غا طول مسئلی ختم کی الله کورونا سم کی جوڑ کی الله برکتون منگ لرا کی الله خیرون را لرا کی استقامت را لرا کی الله منگ دا ہر قسم شرون نبچ کی دنیا خیرت مو خیستہ کی الله دنیا خیرت مو خیستہ کی الله دنیا خیرت مو خیستہ کی الله دې قران په برکت سره الله زموږ ټول مشکلات پریشانې ختم کی الله زموږ دې عمل کې ارزانی راولي خدای زموږ دې عمل کې امن او امان راولي الله موږ له خیرونه راکی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين